الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيها يفرق كل أمر حكيم. صدق الله العلي العظيم. أما بعد، عن علي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان ليلة نصف شعبان فقوموا لياليها وصوموا نهارها إلى آخر الحديث. أما بعد، محترم عزتمندو سامعین و مسلمانانو، د روانې میاشت د اسلامي کال اتمه میاشت شعبان المعظم ده او په دې میاشت کې یو شپه را روانه ده چې دا د دې میاشتې 15مه ورځ ده. دې ورځې نه د معاشرې په زبان کې دې ته 15 شپه وایي او د شریعت مطهره په دایره کې دې ته شعبان المعظم میاشت دغه شپې ته شب برات وایي. د دغه شپې د عبادت متعلق د ترمذي شریف حدیث مبارک دی. د حدیث مبارک راوی حضرت علی کرم الله وجهه الکریم دی. هغه مبارک روایت کوي د حضور صلی الله علیه وسلم نه. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي: اذا کان لیلة نصف شعبان، هر کله چې شي هغه نصف شپه د شعبان یعنی د 15 شپه شي، فقوموا لیالیها، تاسو ودرېږئ د شپې قیام وکړئ، مونځ وکړئ، وصوموا نهارها، او روژې ونیسئ د ورځې د 15. د دغه فضیلت څه شی دی؟ نبي علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي: فإن الله، پس بشک الله جل جلاله، ينزل فيها، نزول کوي په دغه شپه کې، لغروب الشمس إلى السماء الدنيا، د نور د غورځېدلو سره د دنیا اسمان ته، یعنی دنیا چې کوم اولنی اسمان دی، خدای پاک جل جلاله کما یلیق بشانه، د خپل شان مطابق د دنیا اولنی اسمان ته الله جل جلاله نزول کوي. رب کائنات جل جلاله آواز کوي، فیقول، الله فرمای: الا من مستغفر فاغفر له، آیا په تاسو کې څوک د خپلو ګناهونو د بخښنې طلب کوونکی شته دی؟ الله وعده کوي فاغفر له، زه به هغه ته بخښنه وکړم. دویم الله فرمایي: الا من مسترزق، آیا په تاسو کې څوک د رزق طلب کوونکی شته دی؟ فارزقه، زه به هغه له رزق ورکړم. دریم نمبر الله جل شانه فرمایي: الا من مبتل، آیا په تاسو کې څوک په امتحان کې واقع شته دی؟ څوک په امتحان کې پریوتی شته دی؟ څوک په تکلیف کې شته دی؟ فاعافیه، چې زه هغه سړي له د دغه تکلیف نه نجات او برات ورکم. نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي: الا کذا الا کذا حتی یطلع الفجر، د الله جل جلاله دغه اوازونه رواني تر دې حد پورې چې صبح صادق شي، د سحر د مانځه ټایم داخل شي. د معززو مسلمانانو موږ او تاسو ته د شریعت مطهره د طرف نه دغه ورځې تعیین شوی، دغه ورځ د عبادت لپاره مقرر ده او دغه شپه چې کوم ده د عبادت د کولو دپاره او د ورځې روژې نیول دي. الله جل شانه د موږ او تاسو له د دغه شپې د نوافلو او د ورځې د روژې نیولو طاقت توفیق را نصیب کړه انشاءالله العزیز. دغه شپه د پیر شپه ده او دا ورځ د پیر ورځ ده، یعنی د پیر په شپه باندې نوافل کول پکار دي او د پیر په ورځ باندې روژې نیول پکار دي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.